بیا چې دی ډاکسن د سیډ حضرت ما کان جو سره دا ګلابلا دا پکې د بغرې زوی پکې دا بازي پکې راوتلی وای دا ته دروغ هغه څوک چې مې هم څنګه سپتال له کټ ک کرے دراغل نه هغه کتا هغه چې زو خبر کوم ګا کتا کو ناټو د ګټوډیو بره غوګیندو ګټوډیو او هغه چې مې څه ټوک د ومن کپوس لره غل ده ها سپتال ته مې څنګه راغل هغه بخت رحمان یا رزم کو کو ناټو اور یہ آواز دی بغلے بغری جو نما بده خبر پورے ڈر ہی کئی دا بازار گرمی رہ بند سولے پہ کی مشتے کنا غراتے جو خدا چھ نہ کئی بالکل صحیح ہا دیندار خزی بچا خدا کر نہ کئی دا غد کو گئے نہ بتش ہو نہ ورانہ ونا بالکل سی او کھے جو گرا کو دے مسترو دے دکان نہ ہفتے کی جشتے دے رہا ہے رحمان نہ مائی پخ پلا وری گچ مائی زما غیر تو مائی تو سے گزار تب ماما لے گئے بے پخ پنا زمانہ پنا ہے کی دا کی رغل دا اتلا کوستانے رغل او کبا پی تو ما پخ پلا تو سره لا نو کارګل دې راکو دې ماسترو د دکان نه خفته کې چشته ده رحمان ما یې په خپل ورګه چې ما یې زما غیر ته مو چې دې گزار ته ماما لګې بیا په خپل زمانه پنا یې کتاب کې راغلل اته لا کوستانه راغلل او کبا پیتو ما په خپل کړل تو سره لا نو کارګل